کولی شي حمزه څنګه شنه جوړي ها شرط ته لیوي کوټه شرط کوټه ته تیز خبرې کوم کوټه ته لیوي بابا دې پرسه چې خو جوړې خبرې لال پیتاک الله بخیر دې یا بوزید اسی موزه ها ها سید کتون کو خبر نشی کول زیات تر خو زبر حال تاسو مخامخ کو بدغه شیشه باندې چیر ما شوم پیدا شو رو صحیح سلام ډیر یا جر در کو هم دې مې چیر ته مو بدرنګ و الله خوشاله لاره اور امين غریب سره دومره منډه تړل وخی اور استاسو په برکات باندې دا شو شپږم روزه ماتیو دا پنځه روزه ماتی در باندې تیر سن تیر شو پښمنی روزه ماتیو دا اوس ډیر سخت را ماري تیر شو او اوس دا دا بیگانه روزه ماتی را ما ډیر مزیدار تیر شو ډیر خوشاله خوشاله الله پاک نه ډیر خوشاله صحیح علیکم ګرانو کتونکو امید لرم چې خوي کتونکو شپه د غیر چا پیر د مرګر ټارچونه نیولې د موبایل پرانا باندې پروگرام ریکارډ کو د نن تقریبا یو سورز مخ کې دا پروگرام تاسو کتلې ډیرو پښتنو کتلې موږ سب کې رابطې شوې د کرک نه د بنو نه د پاکستان د مختلفو علاقو نه رابطې شوې نو دا کتونکو د پاره دغه پروگرام دوباره ریکارډ کو چې هغه ماشوم کم چې حمزه نوم لری په سکرین تاسو ته تصویر کاری دا پروگرام هم دې سیټ ته چلیږي حمزه شپاره سکلن د کور به درک شي سوار لسراز شي په غوړ سکلم پروگرام ریکارډ کو نو په کور کې ډیر زیات غم او درد او ماتم دا خپل غسلګي هغه جړه مان نه لري د بچو غم خو ډیر زیات زوروري نو دا بچنګین پیدا شوی دی ستاسو پښتنو د سپورټ ډیر مننه ورزوبه د پلار سره خبرې ترې کو پاغه باندې خوشحالي ده شپږم روزه وننجي روزه ماته وکړو نو یقینا چې په سکون سره په تسلی سره په اطمینان سره دغه روزه ماته غوي کړې په کور کې به خوشحالي راغلي لکه د اختر په شاندل د خوشحالي د خلک راځي چاینه روزي مبارکيان ورکړي لکه څنګه چې د اختر روزي مونږه پښتانه یو بل مبارکي ورکو دغه شان مبارکيان دغه احمد ګل کاکا ته خلک ورکړي بچنګي راغلي کوړه نو هغه سره خبرې ترې کو چیرې دغه کم فیلینګ د کوم خوشحالي ده نو تاسو ته هم خایو کم خلک چې دغه پروگرام در دې دلی خپه شوی دا غوي د پاره دغه پروگرام ریکارډ کو چیرې حمزه کور تراله صحیح سلامت تاسو په دعا سره راځي احمد ګل کاکا سره خبرې ترې کو موږ سره وسه کتون کوراله ما حمزه هم ولاله والد صاحب هم ولاله پاغه ورځ باندې جی دلته ډیر زیات خفګان او ډیر زیات درد او ډیره پریشانی و ملمانه براتلو موږ پښتاني پیغام خاده کیو بل سره ودری هغه شان اجره بیا ګرم ده ګنشمیر ملمانه راغلی هغه ټیم غم راځي لراغلی اوس مبارکي لراغلی ما شوم پیدا شه لار ډیر زیات خوشاله دي د سم مختصر خبرې ترې کو موږ سره وسه کاکا جی ټولو نو خو مبارک شه بچنګي را ته پسند کې ولاله پیدا شه څنګه تو یا څنګه پیدا شه یاره ور جی و سار ور پسې شپګنی می بجې لاړو اتلا را لیول دا شوقدر ډیرې سره دی وس اور پر سلاړو دلته یو مارګره مې و وساغه ته مې ویری ویم لې سپیکر و تاړ په دغه ما ریش کا ماري ګرځې دورا ګرځې دو بس سی و یو با جا ټیم و دې ته اتلا را لیول یاره ولې یو سړې ولدا وره کې ول شتري به ورته ویل ول دغه ته لاشه نا سشه نمبر نه اوس ټاګرام شوقه بډاګرام ته ولا شي هلته ول ماشوم شته چې دی ور پسې لاړلو نالته بالا شي کسان ور تر غون شي دی ویل یو 1500 کسان ور چا پیر په دې په کې کار کې دم نو ول موږ ته خدا پتم نو شي را داد یو بل په چې لاړو نو ول دیم چې ولي دی ول خوشاله شو ول دیم ول بس را اوچات کول دی او هغه ته مې ویل چې یاره ډیره مهرباني چې تاسو موږ سره لږ دغه و صحیح دا نظر په دې چا لګېدلې ول چا سره تل ملاو شو یاره حمدالله حمدالله او سره دغه و وسو وسال و سره تاسو ته څه کال کو تاسو ته ذاتي چې یاره الک پیدا ماته دغه کال کو وسال خوشاله شو ډیر زیات خوشاله شو ما یاره شکر الحمدلله چې پیدا شو
خداره تو یم خو راغلی بوزکی کنه دا پروگرام چې کلم ریکارډ کو دا کټ کی تاسو ناس وستا سو سلګی جړه افغان موږ نه لري ټول پښتانه په درد دیلی موږ سره ډیر خلکو رابطه کړی و اوس چې پیدا شو پغم رو جماعت دا پنځه رو جماعت تیر باندې تیر سن تیر شو پښمنی رو جماعت دا اوس ډیر سخت را باندې تیر شو او اوس دا بیگانه رو جماعت را باندې ډیر مزیدار تیر شو ډیر خوشاله الله پاک نه ډیر خوشاله ترا توه کور کې به مورم خپه وکنه چې کله ماسوتن کې چې کله خلق سم لیکنه نو مور او پلار دغه بچی کټ ته ګوري اکثر بچي باري د کور نه ماسوتن مونږ نه پس اکثر ماشومان باري کنه واکټ به خالی و دی خو خیر ډیسیبل هم دی مونږ ولس پته نه چې کای بنه کای د پاکټ کې بنو خالی کټ ته چې بم قتل صبر باندې خو برات هیڅ خو نه راته وځ نه ولا شپې خو نه ولا ورځي اوس ان شاء الله تعالی اوس خو خوشاله چې زمونږ بچي راغی ها دا ډیر پښتانه تاسو ګوري تاسو سره درد دیلی په دغه غم کې شریک شوی موږ سره رابطیم کړی هغه ته بس وای دعا بو ته کوي روزي میاشت والي نو والي نو ډیر ډیر دواګان ډیر ډیر دواګان به ورته کو سره ستاسو خو دې ډیر یا اجر در کا خو دې دې می چې ته مبادرنګ او الله خوشاله لاره اوري امين چې غریب سره دومره منډه تړل وخی او ستاسو په برکات باندې حمزه سرم د بدرې خبرې کومه خبرې کولې شي حمزه څنګه څنګه جوړي ټکی چرته تللی کوټه چرته کوټه ته یې خبرې کومه کوټه تللی وی بابا دې پرسه څومره په جړې خبرې ها بیا به وزیدل شي موزه ها صحیح ده ماشوم پیدا شو پاکور کې ډېر زیاته خوشحالي ده د اختر بس خوشحالي جی اختر کې خو بس جنټنی مې خوشحالي په دې کور باندې ټول عمر خوشحالي رااله کدا ماشوم خدای مکا پیدا شوی نه وي یا د غلط خلکو په لاس ورغلې وي دا ضایع شوی نو د دې مور او پلار د پاره به تر قیامت پورې دغه غمو نن په دغه کور کې خوشحالي ده خپل خپلوان راغلي ګیر چا پیر ډېر خلک مبارکي لراغلي د کلی علاقې خلک چې سومنم خبريږي نو خوشحالي راځي مبارکي له نو زمونږ د واتس اپ نمبر هم د پروګرام کې تاسو تخکاری د چا داسي بچیان الله دې نه کی الله دې نه کی په پښتنه معاشره کې زمونږ په پښتنو کې د ماشومانو د غواکاری یا د ورکیدو د کیسونه ورس پورس سیوا کیږي یا نور تاسو سومره د پښتنو ستوندې سومنه مسایل زمونږ د سوشل میډیا د لارې په دغه شی شي الله حکم تر سوال غواړي نو په واتس اپ موږ سره اړیکه کولای شي ان شاء الله موږ به تاسو اواز د خلکو تر سو بغیر د سلالچه غیر د پیسو ان شاء الله زمون کوشش به جاری د 2017 نواله تر 2023 پورې دغه سفر جاری دي سومنه چې بيدرک ماشومان د موږ دغه د پاره आवाज چت کړي دا تقریبا چې دریم سلورم ماشوم دي چې را پیدا کیو په میر آباد کیو په پاته کیو یو په تخبه کیو او یو په مزدور آباد کیو دغه ماشومان ټول چې چا د پاره او موږ आवाज چت کړي تاسو پښتنو موږ له بھرپور سپورټ را کړ تاسو په سپورټ دغه بيدرک ماشومان کور ته راغلي ان شاء الله موږ امید لرو د خپل پښتنو نه چې تاسو دغه سپورټ به موږ ان شاء الله یو مقام تر سي ډېر ډېر مهرباني شکریا تاسو د کتلو یو جهان مننه او د دې ویډیو مقصد مخره کې دا غیم چې دا و چې یره دغه کم خلک چې درد دیلی دي خپه شوی د دې کاکاجی دغه بچنګي په دغه غم باندې په دغه درد باندې نو اغوی دي خبر شي چې یره بچنګي کاکا ته ملاو شو صحیح سلامت نو تاسو د کتلو یو جهان مننه شکریا والسلام